وكيلة كو سنوي كيس راغلي مجرمانا زيركي ٹھیک ده سر جی او چې کوم نه ایسای افسر ته می درخواست جمع کړی دی اوس به چې کوم نه سپی سره غ مجرم حاضر کی سر جی نا مجرم به حاضر کم تاسو ته دا راته یا وکیل چې دا شک یې ښکړی دی دا مخ یې ښکاره کړ سر جی دا خو جرمونه ډېر سنگین کړی دی یوې دا جرم کړی دی 36 کسان یې والی دی په خپل ټرک باندې او دا په اصل کې کلینډر دی او بلې دا جرم کړی دی چې توپ یې ته درخواست جمع کړی دی اوهو 36 مړي او بے توپ یې ته لیسنس لکه مطلب دا ده چې اوس دنیا پسې راواغستله یاره سر جی داسې کار وکړو شړومبې د یو کیس دا کاروی به ته شروع کړو که نه چې ده را 36 مړې په دې ټرک باندې څنګه کړي دي نو ځوانه دا راته ووایا چې تا را 36 مړې څنګه کړي دي بک کلینډر یې ما زما سره اوس تاسو ډرایور د هغه طبیعت ګډوډ و دا مړي چې کوم مانا شوي دي دا ما په خطا کې کړي دي په خطا کې مې داسې کړي دي چې یو طرف ته دوه کسان روان وو سړک په غاړه بل طرف ته جنج روان وو نو چې جنج روان وو جج صاحب نو ما ته استاد وویل دا دوه کسان مړه کړه دا دوه وخه خو چې دا جنج در نه خراب نه شي دا جنج در نه بیا څنګه ولګېد نو خو غوږ کېده که جج صاحب نو چې څنګه ما پرې دوه کسانو پسې ګاډی ورخوشي کړو ما ته ګاډی پریک پیل شو که نه نو چې څنګه پرې دوه کسانو پسې ورخوشي شو چې په یو مې دا یو ټیر وخېژو که نه دا خو مې چکړی کړو نو ما نه دا بل کس دی جنج تر ته لاړی ما پسې ته ګاډی ورته وکړو نو چې جنج ته نه وتل پسې ته پسې جنج ته ګاډی ورنه نه نه سر جنج ته مې په کسې ګاډی ورنه نه سر جی نو بس شاته را پسې دا قتل هم شروع نو بس بې زه خلکو ګیر کړم ویل دا ډېر غټ خونی دی ویل په خپلې مونې حکومت ته حواله کوي اوف اوف طبیعي کړې ده وکیله دا ته پوښتنه وکړه چې دوه میاشتې کیس کړی دی او دوه میاشتې ډېر خطرناک کړی دی تو په دې لیسن تر جمع کړی دی تو کی دا جوړ پدې شپږ دې شو کار ونه شو اوس یې جوړ پدې لاغې بس را واغسته یوه دې څه کار دی په دې شکل نه خو زمام څخه خار پار کیږي او ډېر خطرناک بادا را تخکاري او دا موږ دنه ته پوښتنه وکړو دا درخواست سره پاره جمع کړی دی اره ګدار ته وایې چې تو په دې درخواست ولې جمع کړی دی جج صاحب د دې پاکستان کارګردګي ما ته معلومه ده دا تو په ته جمالي سنس ده او د دې په شامل ډېر لوی قصه ده ما چې کله ضرور واده کو ما ته د یو لا ګروبو ضرورت و ما د بینک نه قرضه وغوښتله او چې کله زما شناخت او شتامونه ورڅه واخېسته نو ما ته بیا 15,000 روپۍ میلاو کړې د هغې نه پس بیا زما سل بورې وریجې په کار شوې ما چې د هغې دپاره داخله وکړله نو ماته سلور دړې وریجې میلاو شوې جی ما د هغې نه پس بیا هغه شین څوزکي ته داخله وکړه 10,000 روپۍ مې ورته جمع کړې چې کله ما ته څوزکیا میلاو شو نو څوزکیا نو د مزدورانو کورسۍ وه د دې توپې لیسنس ته چې ما کله داخله وکړه د دې د وجې مې وکړه جی مرولې که بیا راته تمانچې لیسنس میلاو شي وکیله ځان چې کار وکړه چې تا لا دي جی پورې شاتلې عدالت پورې داري کې بوزي پانسي کې جیل سے ما اسې پانسي کا مخ خبر هو را کړ جج صاحب درې میاشتې مخکې مې تمانچې لیسنس ته داخله کړې وه خبرې سره ته میلاو شو څه درته میلاو شو اوس پې په خپله وینې وکیله سړی ولیکه دا راته میلاو شوه